نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب صدق الله العظيم ملگر محترم و ناظرین کرام دننا دور و جوڑان دی پبا جوڑ کی پا مسئلہ دا عذاب قبر باندی دا پنچ پیریان سره یو مناظرہ منعقد چھوا اگر چھاگا مناظرہ اونشولا لیکن زمان دا مسلبازی مسلمانانو پا ذہنونو کی دا خبر دا او دا شک او شبہ پر تراج آیا پنچ پیران دا قبر دا عذاب نا منکر دی سو حقیقت داری ملگرو دا کتابونو دا نشوالی پا بنا باندی او دا عدم مطالعه په بنا باندې کم خلک چې د پنځ پیرانو په کتابونو باندې علم نه لري نو هغوی ته د دې مسلې علم واضح نه دي او پنځ پیران چونکې خپل عقیده بیانوي نه چې زمونږ عقیده په دې باب کې څه ده نو مسلمانان په هغه دوکه کې پراتی چې پنځ پیران هم د قبر عذاب مني او دیوبندیان هم مني. نن تاسو ان شاء الله د نمونې په توګه یو څو کتابونه د پنځ پیرانو پیش کوم عبارات درته وایم چې د پنځ پیرانو په مسله د عذاب قبر کې څه عقیده ده. اول عزتمند تاسو ته پدی باب کې زه د علماء دیوبند عقیده من اهل سنت والجماعه علماء دیوبند په مسله د عذاب قبر کې دا عقیده لرو چې هر انسان چې وفات شي د وفات نه بعد د بدن چې هر ځای کې پروت وي کاغه په قبر کې دفن کړی شي او کله قبر نه علاوه په هر ځای کې د بدن چې پروت وي په دغه ځای کې بدتا د دې بدن او روح دواړو ته ثواب او عذاب حاصلېږي چاهي بدن په هر ځای کې وی لیکن د عذاب او د ثواب تعلق د روح د جسد د دواړو د مجموعې سره دی. روح او جسد دواړه مجموعه به په عذاب او ثواب کې دواړه مصروف وي که نیک وي او که بد وي که مسلمان وي که کافر وي او که زنانه وي او که نارینه وي خو مسله د عذاب قبر او ثواب قبر د روح جسد مجموعې دواړو سره ده. په دې باب کې به اول نظر تاسو د اهلسنه والجماعه دا علماء دیوبند دا کتابون نمخ کی کتابون پیش کم چی باب پا باب دا عقیدی که آغا منلی شوی کتابون دی پنچ پیران هم دا کتابون منی او علماء دیوبند هم منی. اولنی حوالا تا سزا پیش کم شرح عقیدت تحاویه دا غی صفحه دا صفحه 330 دا کتاب عبارت دی عذاب القبر یکون للنفس والبدن جميعا باتفاق اهل سنت والجماعة عذاب دا قبر روح جسد مجموع دوارو تا ملاویگی شرقی تحویا دا شان امام نووی رحمه اللہ دا مسلم شریف پشرحا جل نمبر 2386 کی لکلی دی او دا شان قاضی عزد الدین اجی رحمه اللہ پا شرح المواقف صفحه نمبر 345 کی لکلی دی حافظ ابن قیم رحمه اللہ پخبر کتاب کتاب روح صفحہ نمبر 72 کی لکھ لی بل عذاب النعیم علی النفس والجمیع علی النفس والبدن جمیعا باتفاق اہل سنہ دا امام حافظ ابن قیم رحمہ اللہ لکھ لی دا جان قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمہ اللہ پا تفسیر مظہری لکھ لی حافظ ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ پخبر کتاب فتح الباری جلد نمبر 3 صفحہ 301 کی لکھ لی دی علامہ عینی رحمہ اللہ پر عمدۃ القاری کی لکھ لی دی علامہ آلوسی رحمہ اللہ پر روح المعانی جلد نمبر 1 صفحہ 78 باندھی لکھ لی دی اور عمدہ شان ملا علی قاری حنفی رحمہ اللہ پخپل کتاب شرح فقہ الاکبر صفحہ نمبر 101 باندھی لکھ لی دی دا اہل سنت والجماعۃ کتابوں دا علماء دیوبند دا وجود نمخ چکم کتابوں دی کم کتابوں دا عقیدے باب کی لکھ لی شو اغوی لکھ لی دی دین نمبر اوس براجو دا علماء دیوبند کتابوں دا نو بطور نمونے اسو کتابوں حوالہ جات تاس تے پیش کوم فتاوی دا علم دیبن جل نمبر 5 صفحہ نمبر 289 لکھل دی چھ عذاب او ثواب دا قبر روح او جسد دوارو مجموعی تحاصل لی خیر الفتاوی خیر محمد جل اندر رحم اللہ جل نمبر 1 صفحہ نمبر 181 لکھل دی آس الفتاوی رشید احمد لجانوی رحم اللہ جل نمبر 8 صفحہ نمبر 204 کی لکھل دی فتاوی حقانیہ جل نمبر 1 صفحہ نمبر 181 لکھل دی فتاوی مفتی محمود جل نمبر 1 صفحہ 281 لکھل دی امداد الفتاوی جل نمبر 6 صفحہ نمبر 123 لکھل دی او فتاوی محمودیہ جل نمبر 1 صفحہ نمبر 536 او صفحہ نمبر 561 باندھی لکھل دی او آپ کی مسئل ان کا حل داغی جل نمبر 1 صفحہ نمبر 73 او صفحہ نمبر 371 باندھی لکھل دی نداد علماء دیوبند دا کتابوں تاسو ما پیش کرل چھ علماء دیوبند ہم لکھل دی چھ قبر دا عذاب او ثواب دارو جسد مجموعی تحاصل دی
اوس راځو د قران مجید آیت نه استدلال وکړو. د قران مجید آیت تاسو مخکې ما کوم تلاوت کو، هغه د حاق به آل فرعون سوء العذاب، النار يعرضون عليها غدو وعشيا ويوم تقوم الساعه ادخلوا آل فرعون اشد العذاب. قران مجید کې الله جل شانه فرمایي چې کله د فرعونیان غر چول نو په دې باندې الله جل شانه فادخلوا نار، غر کې دون بعد متصل دی باندې د قبر عذاب شروع شو، او د دغه قبر عذاب متعلق الله جل شانه دغه کې الفاظ ذکر کړي، وحاق بآل فرعون سوء العذاب. د سوء العذاب نو مراد مفسرین تمام فرمایي دي، مراد د قبر او د برزخ عذاب دي. او ورپسې راځي النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعه ادخلوا آل فرعون اشد العذاب. د اشد العذاب نه مراد وي د جهنم عذاب دي. نو په دغه ځای کې دوه عذابونه تمام مفسرون لیکلي دي، چې د سوء العذاب نه مراد د قبر عذاب، او د اشد العذاب نه مراد د جهنم عذاب دي. او دلته فرعوني او د فرعون عسکر، نو فرعون نوم د روح جسد مجموعه وه، او دا شان دغه چې کوم عسکر او فوجان هغه هم روح او د جسد عنصري مجموعه ده. د قران کریم آیت هم په مجموعه دلالت کوي، او عقل هم په دې باندې دلالت کوي، ځکه چې روح او جسد دواړو ظلم کړي یا دواړو نیکی کار کړي وي، نو روح او جسد دواړو ته ثواب او عذاب حاصلېدل، او هغې ته ملاوېدل دا د عقل تقاضا هم ده. که بل فرض یو ته ورکړی شي، نو بیا خلاف عقل هم ده، خلاف شرع هم ده، او خلاف عدل هم ده. د الله جل شانه د شان سره مناسب دا نه ده چې صرف روح ته عذاب ورکړي جسد ته نه ورکړي، ځکه چې روح جسد مجموعه دواړو د ګناه یا د نیکۍ کار کړی دی، نو صرف یو ته ثواب یا عذاب ورکول بیا خو د انصاف تقاضا دا نه ده. حالانکه الله جل شانه صفت په صفاتو کې عدل دی، نو الله جل شانه د عدل سره مناسب هم دا را چې دواړو ثواب او عذاب حاصل، دواړو ته ثواب او عذاب حاصل شي روح جسد مجموعه ته. اوس برا شو د پنچپیرانو کتابونو وګورو چې پنچپیران په دې باب کې د عذاب قبر کیسه عقیده لري. نو ما تاسو ته د علماء دیوبند کتابونه پیش کړي چې روح جسد مجموعه ته عذاب دا ثواب او عذاب حاصلېږي. راځو د پنچپیرانو د کتاب هغه کتاب چې د پنچپیران په دې باب کې د دې سرنه لوی عالم نه لري، د هغه د پاره دوی الفاظ ذکر کړي. الشیخ المحقق د هغه کتاب دی جل ندایه او جل نمبر 1 صفحه نمبر 226، جل نمبر 1 صفحہ نمبر 226 باندې دا حسین نلوی لیکي، د شیخ المحقق مولانا سید محمد حسین النلوی د دې کتاب صفحہ نمبر 226 دی وی آیت قرآن سے اشارہ کہ قبر میں بغیر روح کے محض مردہ جسم ہوتا ہے، یعنی پد قبر کی چدا کم بدن دی دا محض مردہ بدن دی دی ته اس قسم ثواب او عذاب نه ملاوی گی. دا اسی فضل شی د پنج پیران دا عقیده مطابق جل نمبر 1 صفحہ نمبر 226 دی کتاب دی دا د پنج پیران یو مشر عالم دی البرهان الجلی کتاب لیکل دی، د دې سړینوم دی خان باچا دی دیوته شیخ القران وی شیخ القران الحدیث علامہ خان باچا بن دی چاندیگل د دې کتاب صفحہ نمبر 148 دی وی مرنے کے بعد جسد انسری کے ساتھ حیات کا عقیدہ رکھنا قرآن کریم کی مخالفت ہے. دا مرگ نباد کے چلی او سڑی دا بدن پر قبر کی جوندی امنی وی دا قرآن کریم مخالف عقیدہ را، یعنی دا کفر عقیدہ را، دا کہ مخالفت دا قرآن کریم کفر دی و دیو دا کفر عقیدہ را. ال دار سنہ والجمع مفسرین او محدثین طول دا عقیدہ لری. دری محوالا منگ سر دا دریم حوالہ مونږ سره په دې باب کې د پنځ پیران د عقیدې د کتاب چې دی خپل کتاب ته نوم ورکړی دی عقائد علماء اسلام او مولای دی مولانا شهاب الدین خالدی. د دې کتاب صفحه دا صفحه 134 دی لګي وې قبر کې عذاب کا معاملہ تو او اس قبر میں نہیں ہوتا اور نہیں اس قبر والے جسم کو ہوتا ہے. مرګرو محترمین و ناظرین کرام ک تاسو په دې کتاب کې دی عبارت نه لګو تمخ کې ګورې لګ به تمخ کې ما وې په دې قبر کې دا مړ مونږ د دې د پاره خو چې دا سپینه تختې ګورې ہوتا وہی چونکہ انسان کی بے جان جسم کو چھپا دیا جاتا ہے تاکہ مرنے کے بعد انسانی جسم کی بھی حرمتی نہ ہو، نہ اس کو کتے گسیٹے پھرے، نہ پرندے اور جنگلی جانور اسے کا اس بھی حرمتی سے بچانے کے لیے انسانی لاشی کو قبر میں دفن کر دیا جاتا ہے. یہ گڑا بس اسی حد تک قبر ہے کہ اس میں انسان کا جسم مستور اور چھپایا ہوا ہے، باقی رہ گیا قبر کے عذاب کا معاملہ تو وہ اس قبر میں نہیں ہوتا اور نہیں اس قبر والے جسم کو ہوتا ہے. یہ بات بنیادی عقائد میں سے ہے. وہ دا بنیادی عقیدہ جو پدی قبر کے دی بدن تا عذاب او صاحب نہ حاصل ہوگی اور قبر کی ددی وجہ خاو چسپی ہے نہ تختی دا پنج پیران دا عقیدی کتاب میں تاسو پیش کرو عقائد علماء اسلام ددی مصنف تھے شہاب الدین خالدی صفحہ نمبر 134 دبل کتاب دی پدی نن سبا دور کی پنج پیران یو نام نہاد ملا چاغتن تڈی لوی عالم و مفتی مئی داغن دی منیر شاکر تاسو به ډیر ښه پیژنئ چاچی باڑ روانه کړی دا هغه کتاب دی البرهان داغی صفحه نمبر 65 اغلی کی پدی دی کی
وہی صاحب، ہاں اس سے صاحب ثابت ہے کہ قبر اور ثواب و عذاب کی جگہ دو الگ الگ چیزیں ہیں، لہذا ماننا پڑے گا کہ جہاں مردہ دفن ہوتے یہ عارضی یا لغوی قبر ہے، اور یہاں کوئی سوال و جواب عذاب و ثواب نہیں، اور جہاں روح بمعاد جسد مثالی کی ہے وہ اصلی اور شرعی قبر ہے، اور وہیں پر سوال و جواب عذاب اور ثواب ہوتا ہے، چنانچہ قرآن کہتا ہے دادا پنج پیرانو اغا سنیم ولادی چی دیو تا دیر لوی مفتیم ہوئی، حقیقت کی دا اغا قدم تا سموڑا نکا زکا چیسے نصبا دا سوک اوئی سا دا بانو کی چی زمان دا مشران و عقیدی کتابون کی چا گڑ وڈ لکلی، نو کم اس کم دا خود جوندی ملادی دا کتاب کی چا لکلی کلی دا البرحان صفحہ نمبر 65 تا پینزم حوالہ مانگ سر پدی باب کی دا پنج پیرانو دا اغا نام نہاد مناظر چداغنم دی حیزر حیات چی پہر جے کے تختی الحمدللہ چردم دولم ایک دیوبن مخی در ناس جرعتا و طاقت نلری الحمدللہ دا ہوا ہمیشہ دا پار تاریخ دا تیخت نڈکتی داغی کتاب دی المسلک المنصور صفحہ نمبر 28 پدی کے لکھی ہوئی بدن عنصری میں کوئی حیات نہیں ہوتی، تمام اہل سن علماء اہل سن والجماع ویدہ تمام اہل سن والجماع مذہب دی چی بدن انسری دا ہیس قسم حیات حاصل ندی، دا دی کتاب دی المسلک المنصور او صفحہ نمبر 28 دا حیزر حیات دیکھنی دا پنپیران و حیزر ممات سے شپگم حوالا پدی باب کی منکسر دا پنپیران دا ندائی حق کتاب دا ندائی حق جل نمبر 3 صفحہ نمبر 144 ملگور محترمین ناظرین کرام تاسو گوری وی ان احادیثی صاحب معلوم ہوتا ہے کہ سوال صرف روح سے ہوتا ہے اور او بھی عالم برزخ میں نہ کہ اس گڑی اس مٹی کے گڑے میں، دادا پنج پیران عقیدہ چہ سوال صرف درو نہ کی گی اب غم پا برزخ کی یعنی ددی پر کی پنس باندھی چہ کم مستقر دا ارواح علیین او سجین دی پاگی کی روح ببوی ال دا عذاب او سب حاصلے گی بدن پدی کی حس قسم شامل نہ دی پتاسو گوری دا عبارت دی وہ سوال صرف روح سے ہوتے اور او بھی عالم برزخ میں نہ کہ اس مٹی کے گڑے میں، طول کتابوں نے دیڑک دی دا اشیق المحقق ددی پنس باندھی ندہ حق جل نمبر 3 صفحہ نمبر 144 حوالہ دا شان دا پنج پیران یو بل کتاب دی دی حسین نیلوی لکھ لی مجموع رسیل نیلوی جل نمبر 2 صفحہ نمبر 99 وی اس لی اس جسدی جسم خاکی کو تو عذاب و ثواب تکلیف و آرام کچھ نہیں ہوتا، وی دی بدن دنیا والا جسم خاکی چی دا خور نکم بدن جوڑ شوی دی وی دی تا نہ ثواب تا نہ وہ تا عذاب تا نہ وہ تکلیف تا نہ وہ تا خوشحالش تا، دا دا کتاب مجموع رسیل نیلوی جل نمبر 2 صفحہ نمبر 99 تاسو عبارت جان تکتے شی اتم نمبر حوالہ پدی باب کی عزت مند تاسو محترمین تاسو گوری پنج پیران وی من قران منو حدیث منو دا قران دا حدیث منو مانی مسلمانان ډیر زیات خطا کړی دی، تاسو وګوری دا سړی په خپل باندې وی چې دا قران کریم د نصوص نه دا ثابت را چې پدی قبر کې ثواب او عذاب شته، لیکن عقل دا تقاضا نه کوي چې پدی قبر کې دی بدن ته عذاب او ثواب حاصل شي، تا د دې صحیح عبارت وګوری وہی پس یہ جملہ نصوص اس بات پر دال ہے کہ انسان بدن کے مرنے کے بعد زندہ رہتا ہے، دا ٹول نصوص دا قرآن کریم اور دا حدیث ہو دا پدی بان دال لی چھ دا مرگ نباد انسان پدی قبر دا مرگ نباد انسان جوندی وی، حالانکہ بداحت عقل اور فطرت دونوں اس بات پر شاہد ہے کہ یہ بدن مردہ ہے، وہی حالانکہ بداحت دا عقل اور فطرت دوارا پدی بان دا گواہی کئی چھ دا بدن مردی، اور اگر ہم اس کا اسی حالت میں زندہ ہونا جائز رکھے تو اس طرح کی زندگی تمام جمادات میں ہوگی اور یہ نرا دکا ہے، قبل فرد بدی بدن دا پار منگ روح سر تعلق اور دا روح فکری کے تلبس یا تعلق نہ منو نو پدی و صورت کی دا دی روح نے علاوہ دا بدن کے چرے عذاب اور صاحب کے مصروف منو نو دا حیات بیا ٹولو کانو تا جمادات ہم حاصل لی ندائی حق جن نمبر 1 صفحہ نمبر 280 عبارت تھی چی دا نصوص پدی با کی ٹک دی، لیکن عقل تقاضا دار چی پدی کے عذاب و صاحب نشتا نو امنگ دا عقل منو دا نصوص نمن دا شان ندائی حق دی دویم جیکیم لکھی صفحہ نمبر 311 باندی ندائی حق جل نمبر اول صفحہ نمبر 311 دل کی بدن عنصری کو ثواب و عذاب ممکن ہے مگر خلاف واقع اور خلاف مشاہدہ اور خلاف شرع ہے، اگرچہ نصوص پدیبا کیوں ڈی دی بدن عنصری تک ثواب ورک چی ممکن دی لیکن دا عقل خلاف دی مدا مشاہدہ خلاف دی او دا شریعت خلاف دی، دان دہق جن نمبر 1 صفحہ نمبر 311 تاسو کتھے جی محترم ناظرین کرام چی پنج پیران پدی باب کی دا عقل پس روان دی او دا نصوص نا مکمل منکرین دی دا قرآن دا قرآن و دا سنت مدعیان دعوی که ان کی خلق دی اس تاسو دا بل کتاب دی عقائد علم اسلام دی وی چی پدی قبر کی دی ملی تا عذاب او ثواب بولی نشتا عقلی وجہ بیانی محترم و تاسو کی دا عقل بندگان سوی وی حدیث کی ان الفاظ پر غور فرمائی کہ مردہ کے ساتھ جوئی کارروائی ہو رہی ہے یہ اس قبر میں کیسے ہو سکتی ہے، پدی قبر کے سنگ کی دشی اس قبر میں اتنی گنجائش کب ہوتی ہے کہ اس میں مردہ بھی ہو
اور مارنے والا ہا توڑا بردار بھی ہو پدے کے ہوئی دا چوی پدے کے دے مڑم بھی او دے سر دیا گروز والا پریشتم بھی. ہمارے ملک میں غیر مسلم عیسائی و مرزائی کے قبرستان بھی ہے جن کو حدیث کی روسی ضرور ایسی مار پڑتے, لیکن کبھی بھی اور کسی کی بھی مشاہدہ میں یہ بات نہیں آئی کہ غیر مسلموں کے قبرستان میں پھرنے والے جانور گدے بکرے وغیرہ کبھی چیخ کو سن کر بھاگے ہو یا پرندے ڈر کر اڑے ہو. جانور بھی سارا دن وہی پھرتے رہتے اور پرندے بھی درختوں پر بیٹھتے رہتے. اس طرح جب کسی غیر مسلم کی قبر دوبارہ کھولی جاتی تو نہ وہاں ہتوڑا ہوتا ہے اور نہ ہی ہتوڑے والا. داتا سو گری محترم ناظرین کرام, عقائد علماء اسلام دا پنج پیران دا عقیدی کتاب دا حقی کتاب دی چی دی سری کوشش کردی دی دا فاتح ممادیت شیخ الحدیث حضرت مولانا نور محمد تنصیر رحمہ اللہ کتاب لکھلو معیار صداقت کدا چی داغی کی دا علماء دیوبند دا پنج پیران دا قابل پیش کردو دا داغی پا جواب کی دی سری لکھلی دی دا دی کتاب صفحہ نمبر 178 دا. تاس بخبر بان ناظرین کرام کتی شی چی پنج پیران پا دی قبر کی دا عذاب دا ثواب دا دی بدن دا پا رزق قائن ندی چی پا دی کیونی حتوڑ آشتا نو پا کی حتوڑی والا آشتا نو پا دی کیونی دا عقل تقاضا دا اس پا دی کی قرآن سنت دوی شاد پریخی دی او دا عقل پسی روان دی. آخر کتاب دا پنج پیران و عقیدہ چی دی صحیح پا خبر باندی ذکر کردی دا دا کتاب دا پنج پیران دا عقیدی کتاب دی دیوئی عقیدہ جمعیت اشاعت التوحید و سنہ. اس بھئی اس سلیوی چی دا کتاب کی دی شی دا عقیدی دا کتاب نینو دیوی دا عقیدی کتاب دا عقیدہ دا خپل بیان کم دا عقیدہ جمعیت اشاعت التوحید و سنہ. اس زمین قبر میں روح کا اعادہ نہیں ہوتا اور نہیں اس میں حساب و کتاب سوال جواب ہوتا ہے اور نہیں روح کا جسد و سلی سے تعلق رہتا ہے نہیں یہ جسد درج و علم اور دکھ سکھ محسوس کرتا ہے. قبر میں کچھ بھی نہیں ہوتا, قبر میں کچھ بھی نہیں ہوتا بلکہ جزا و سزا کی یہ ساری کارروائی روح کے ساتھ ہوتی ہے اور روح کو ایک اور جسد مہیا کیا جاتا ہے اسی پر جزا و سزا وارد ہوتی ہے. داد پنج پیران عقیدہ چی پدی قبر کی دی مڑی تا اس قسم ثواب و عذاب حاصل نہ دی. او محترم ناظرین کرام تاسو په علم کې ردا خبر وي دا کتاب دا عقیدی د پنج پیرانو عقائد علماء اسلام د دین تقریبا هر صفه د مه صفه چراړي په دې کې به تاسو دا عقیده ملاوي چې پنج پیرانو په دې قبر کې دی بدن تسم نشتا. الحمدلله په دې مسله باندې تیر کال زمونږ یو مناظره جوړه شوې وه ورکوټ اختر نه بعد متصل د پنج پیرانو سره په مسله د عذاب قبر باندې اگر چې پنج پیرانو هغه مناظره ته کې نه نسل په بدخیل علاقه کې وا هغه مناظره په مسله د عذاب قبر باندې وا تقریبا 200 پوری عبارات په دې باب باندې موږ نقل کړو چې پنج پیرانو په دې قبر کې دی مړی تا دی بدن ته چې کوم مسلمانان په دې قبر کې خغ یا کافران دی په دنیا کې ظلمونو سزا او ظلمونو ګناهونه کړی دا غي د پاره هیڅ قسم ثواب او عذاب نه مني. دغه عبارت تقریبا 200 پوری موږ را جمع کړو لیکن کار چې پنج پیران په دغه دبان دکین نسل الحمدللہ بولا چې پنځ پیران په مدرسه کې کما حالات خپل کتل دي بیا د پنځ پیران د شیخ سے خپل مدرسې خبره د صوفی د مدرسې خپل محتمم سے په باجوړ کې د صوفی دینت کې د مدرسې چې کوم د حافظ سے بچی دي هغه په خپل باندې مدرسه کې بیا مشوره کوله چې یاره باجوړ کې زمونږ حالات ډیر برابر وو او زمونږ عقیده چاته ښکارا معلومه نه ده که بل فرض دا مناظره په باجوړ کې شوی وي نو بیا به زمونږ حالات ډیر زیات خراب شي په دې وجه باندې خلکو ته زمونږ عقیده معلومه شوې خو په دې بنا باندې مونږ ډیر زیات خوشاله یو چې په باجوړ کې دا مناظر اون شو. الحمدلله مونږ له میدوبند په هر باب کې خپل عقیده واضحه بیانو او په دې باندې مونږ فخر کو او د الله جل شانه استقامت هم په دې باب باندې خپل عقیده غواړو. عزت مند محترم ناظرین کرام دار استاد په ځین کې وي عقیده د علماء دیوبند درود جسد مجموعي درود جسد انصری د مجموعي د بار ثواب او د عذاب دا او د دین علاوه د پنځ پیران چې او بیا پنځ پیران دی مولا دام ویلو کشر دل دا زمنګ عقیده بیان شی هوا نو بیا به خلکو دل دا مونږ ته عثمانیان او جماعت المسلمین څنګه چاغی د بدن د پاره عذاب او صاحب نه منی دا شان به زمنګ عقیده خلکو ته واضح شی مونږ ته هم دغه ځکه د دوی عقیده او د پنځ پیران عقیده یو ده. محترم ناظرین کرام اوس به سلوی د پنځ پیران په سیدی عقیده په بنا باندې مونږ کول څنګه دي زمنګ دوره مې دیو بند شلو مدرسو متفقه فتو سراغ لیدا د کتاب شکل کی عذاب قبر کی صحیح صورت کے منکر کا شرعی حکم اگی کی دا پاکستان دا مشہور دا شلو مدرسو فتوا دا دالون دیوبند فتوم پدی باب کی چلے گی. الحمدللہ دا کوڑا ہٹ دا لوما خانی فتوم پدی باب کی شتری من سر موجود دی لیکن دا وقت دا لنڈوالی پا بنا باندی مختصر دا دیوین چی پداغی کتاب کی لکلی دی چی دا روح دا جسد انسری مجموعی دا عذاب او ثواب حاصلے گی. کم سڑی دا جسد انسری دا عذاب دا ثواب نا منکر دی دا سڑی گمراہ دی اعتقادی بھی
سنتی دی، مونس کول بس مکروہ دی، او مستقل امام جوړول مکروہ تحریمی دی، تعلقات ساتل وتا. وسرا مفتی یوسف لدانی شهید رحم الله دوم را د بولی کلی دی چې دا سړی بیان او ردل هم جایز نری، او دا سړی سره تعلق ساتل هم جایز نری. مونږ تر الله جل شانو دوله مې دی بل په عقیده باندې استقامت راکې، څنګه زمونږ له مو په دې باب کې خدمت کړی دی، په دې عقیده باندې په دې مسله باندې الحمدلله زمونږ نور محمد ترشی رحم الله دا یو کتاب لیکلی قبر کی زندگی، 50 آیاتونو قرآن کریم او تقریبا د سلو مرفوع احادیثونو دا مسله ثابته کړی دا چې په دې قبر کې دی بدن ته کوم مسلمانان قخی او په دنیا کې چې اعمال نیک اعمال یا بد اعمال چکړی دی، دی روح او دی مجموعی دوړ ته ثواب او عذاب حاصلېږي. 50 آیاتونو او د سلو زیات احادیث په دا کتاب کې نقل دي. او بل پنج پیران نو ترجمه وغیرہ کول نو پنج پیران ترجمه عموما بنا په تحریف باندې وی، ځکه چې یو سړی خپل عقیده چاته نه بیانې ناغه بخا مخا قران کریم په درسونو کې دغه ترجمه خلکو ته په ترجمه کې به خلکو ته خپل عقیده پټ پټ ورخای، او همیشه د پاره د خلکو عادت هم دا وی. د ترجمه باره کې حضرت علامہ شیخ التفسیر والحدیث مولانا سید الدین غروستوی رحمہ اللہ په دغه په سوانه او کوم دان قلی او په السيف المبين چې کوم د مناظرو د علماء دیوبند کتاب مستقل مخکې لیکل شوی دی، الحمدلله اوس هم ملاویږي، په ډوستیر کې ملاویږي، او کتابي شکل موږ سره اوریجنل افتا الحمدلله باقي کې دا فتوا نقل دا چې د پنځ پیران نه ترجمه کول جایز لري، ځکه دوی په قران کریم په آیاتونو کې تحریف کوي، کوم ځکه چې د قبر د عذاب وغیرہ د حیات الانبیاء د سمې مطابق وغیرہ کوم مسله دی باقي کې د خپل خېټ نه تفسیر کوي. لہذا اغلی کړی دی شیخ التفسیر رحمہ اللہ چې د پنځ پیران سره ترجمه کول دا جایز نه لري. الله جل شانه دې موږ ته په مسله په عقیده د اهل سنت والجماعه علماء دیوبند باندې استقامت را نصیب کړي، او الله جل شانه دې زموږ نسل در نسل په دا عقیده د اهل سنت والجماعه علماء دیوبند مذهب حنفی باندې مستقیم او دائم او قائم ولري، او الله جل شانه دې موږ هم چې د پاره د دین په خدمت باندې معلومات ولري. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. إلهي إلهي.